أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم انشاءالله نن به موږ وایو ګرامر چې ګرامر څه ته ویل کېږي او د یو جملې ګرامر به موږ څنګه کوو. ویډیو مو خوښه شوه ویډیو لایک کړئ او چینل ضرور سبسکرایب کړئ. راځئ د ویډیو په طرف. ګرامر څه ته ویل کېږي؟ The rule regulation of language are called grammar. د زبان ترتیب ته څه ویل کېږي؟ د زبان ترتیب ته ګرامر ویل کېږي. اوس ګوره دلته یوه جمله ده زموږ سره، زه سکول ته ځم. دا یوه جمله شوه زموږ سره. د دې ګرامر څه دی؟ دې ګرامر صحیح دی ځکه چې په پیدا کې موږ سره سبجیکټ دی، دا یې بیا ابجیکټ دی، زم یې څه دی؟ دا ورب دی. دې موږ سره ګرامر څه دی؟ ټیک دی. اوس که زه داسې جمله ولیکم سکول زه ته ځم. تاسو دې جملې ته هم وګورئ، تاسو دې جملې ته هم وګورئ او دې جملې ته هم وګورئ چې په دې کې تاسو ته کومه یوه جمله ښه ښکاري. لکه زه سکول ته ځم او سکول زه ته ځم. نو دا سکول زه ته ځم دا زموږ سره ګرامر څه دی؟ دې ګرامر مات دی. دې ګرامر څه دی؟ توړ پوړ دی، لکه مات رامات دی. نو موږ د زبان ترتیب ورکولو ته څه ویلی شو؟ د زبان ترتیب ته څه ویلی کېږي؟ دې ته ویلی کېږي ګرامر. اوس زموږ سره بیا دویم نمبر دی په دې کې دا لینګویج، چې لینګویج اخر څه ته ویلی کېږي؟ ښه لینګویج. لینګویج څه ته ویلی کېږي؟ Communication source are called language. د یو ځای نه بل ځای ته رسولو ذریعې ته څه ویلی کېږي؟ دې ته ویلی کېږي لینګویج. کمیونیکیشن اصل خپله معنی ده ابلاغ. د یو ځای نه بل ځای ته رسولو ته څه ویلی کېږي؟ کمیونیکیشن. کمیونیکیشن سورس are called language. د یو ځای نه بل ځای ته د لیږلو ذریعې ته موږ څه ویلی شو؟ دې ته موږ لینګویج ویلی شو. لینګویج موږ به په څو قسمه باندې یو ځای نه بل ځای ته ټرانسفر کوو. هغه موږ په درې طریقو باندې، په کومو طریقو باندې؟ by write, by speech, by gesture. انشاءالله دا ویډیو به ستاسو خوښه شوې ده. نیکسټ ویډیو پورې الله کې اجازت د لوی الله په امان.